بزتا سوداوم چې نن سبا نن سبا چې کوم باري کې داخلك پروپاګاندا زما خلاف شروع کړی دا او داخلك چې خبره کې زما خلاف او دا خبرې مون د درې کالو سلو کالو نه او صحیح ده کنه مینوالو دا چې کوم ز راغلی يم صرف او صرف هغه خلکو لپاره لایک راغلی يم کوم چې ځان ته وایي چې مون سلیم افریدي خپل نیسو او نه دې غزارو او هغه بدنامو او داسې کوو داسې کوو نو دومره پیله خو زه خبره دا وکړم چې عزت خدای پاک ورکوي بے شک هغه ورکوي او هغه هم ورکوي دو درو سه نه بیزي وم ما دا ویډیو نه جوړوله خو دې شي زه ډېر زیات بیزي وم ما نه غوښتو چې په دې باندې ډېر زیات بیس وکړم ولې زما خپل لایف چې کوم دی هغه ښه انجوای دی ما دا دلته خلک وایي چې اردو کې خبرې کوم زه پښتو کې ځکه خبرې کوم چې ما پسې چې کوم پروپاګاندا خلکو راخستې دا پښتنو راخستې او پښتنو کې څوک دي دا هغه خلک دي که نه چې کوم په کور کې د چا کور کې روټۍ څوک دي تپوس نه کوي بل دا دی چې دا ویډیو سره شیر کړي صحیح ده او دا پیج هم درسره لایک کوي چې دا غټ ایج والا خلک خدا نه کوي دا هغه خلکو ما پسې پروپاګاندا شروع کړی دی چې کوم خلک په کور کې د دوی خپله روټۍ رزق نه لګي صحیح ده او میندې خویندې تښتېدلي او پته چا چا سره پرتي او دا راشي مونږ ته خبرې کوي او دا وایي که سلیم افریدي مونږ چې کوم لایف دی هغه داسې ډسټروی کړو او سلیم افریدي چې دی مونږ بدنام کړو هغه کوو ټول نه پیله خو خبره دا ده چې ما هغه ملګرو افسر افغان چې په سوشل میډیا کم پوسټ کړی دی د هغې نه پس چې څه شروع دي هغه تاسو وړاندې دي یعنی مختلف قسمه خلک چې کم دی په هغې پسې ویډیو هغه جوړی کم کسان چې پکې یاد کړي دي هغو هم ویډیو جوړې کړې دي تاسو کتلی شئ که بوډاګې دی سلیم افریدي دین علاوه داسې دا نور کم کسان چې دي نو افسر افغان چې کم دی یو بل پوسټ اوس تازه تازه کړی دی په کم کې چې هغه وایي وای زه سپور کې وم د سوشل میډیا په دې را روان کم ټرینډینګ خبره به تر سبا زما ډیټیل ویډیو راشي ملګرو که ستاسو کوم سوال وي کمنټس کې کولی شئ افسر افغان ویلی دي چې زه په سفر کې وم او زه کم د دې سوشل میډیا چې څه چلیږي کمی خبرې چې شروع دي کم پوسټ چې وای ما کړی په هغې باندې چې بیا کمی خبرې شروع دي نو په دې باندې به زما سبا له یو په ډیټیل سره ویډیو راځي چې آیا ما خبره څنګه کړې وه په څه طریقه ما کړې وه خلکو ته څه مطلب واخیست د هغې نه پس چې کم دی بیا ورته خلکو کم قسمه کمنټس کړي دي ځکه چې افسر افغان ویلی دي چې زما نه تاسو ته پوسټ کولی شئ نو په هغې کې ورته بیا قسمه قسمه کمنټسونه خلکو کړي دي کنه یو بز تاسو سره شریک کم یو لیکلي دي که بوډاګې د خلکو وخت خراب کو نو افسر افغان څه داسې بوالي سینا دی داسې مختلف قسمه کمنټسونه پکې هغه کړی شوي دي تاسو هغه کتی هم شي یعنی افسر افغان چې کومه را روانه ویډیو ده هغه وایي چې زه به په تفصیل سره د دې خبرې وضاحت کوم چې ما په څه بیس باندې دا خبره هغه کړې ده او خلکو ته څه مطلب اغستې دي نو دغه ویډیو به دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړو امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بلې ویډیو کې به ملاویږو د نن دپاره دا کافي وه د لوی الله پامان.